गोरा साहिर, चे जसकोम स्ताद बख्तावर किस्मत के सिर्फ कच्चा कोरू नदी। बख्तावरे बच्चे सोच के मोरे इस ना हेलो हुजूरना दी रिश्ते लसम अना बवादा के शरीका के गमा یارے دسے سوک کی دیشی چھے آغا دا و دا اس حرا والا غواری
زنه پويګم چې دا هر څه سکیږي ساحر بدونه زدي شي ما دا سوچم نو کړه سب خپل حیران ہے مانٹی کر اختیار درته ویم نو دتا نه ډیر شرمنده یم او ستا مجرم هم یم پلیز آنٹی تاسې خو ما وایي بس که داغه جنې واجد صاحب گاڑی سره اکسیډنټ نو شوي نو ساحر به ولی داسې بیهیو کو آنٹی اوس ساحر سوي خو ما غا یو خبره کوي چې داغه سره زما رشتہ وکړي نو نه به زه واپس لاړ شم اوس ته وایه چې داسې خبره وشوه آنٹی پلیز آئی ایم اوکے زما په وجه ټینشن ما لئی کینه ما ته بلګی چې زما په وجه دې کور کې ټینشن دې نه بچي زه دا پریشان یم چې هغه جنې زه خپل انګور څنګه جوړ کما تاسو صحیح وای آنٹی ما ته به هیڅ ټینشن نه که ساحر بس سم جنې خو ښه کړی وي نو زموږ په سوسایټي کې ایڈجسٹ کولې هم شوې اوکے څه خبره روانه دي هم هغه چې څه کېدل پکار دي خو تا ته چرته فرصت چې ته سوچو کې زما هیڅ شوق نشته خپل ټایم ویسټ کولو کستا سو اجازت وی نو زلګ ظاهر سره ملاو شو ماما کول شوډ هاف سٹوډ فار دیس داسې لاس پلاس ناشته دا آو چې څنګه چته په هر معاملې کې زاد دین علاوه تا کړی سي دي اوف ماما سٹاپ اٹ وای ایم آئی یور اونلی ٹارگٹ څوک څوک په زو پویم راځه صاحب دا تا خپل څه حال جوړ کړی دی او بس تا کمې پاتې شو بس ام جوکینګ یار بای دی وے ما اورې دلې ته چې تا ته واپس لو دمکی ور کړې دا بالکل تا صحیح اورې دلې دي دټس ناٹ فیر ایوری تھنگ از فیر ان لو اینڈ وار دا سه لګي چې معاملہ ډېر سیریس دا خو تا ته دومره روډ بیهیو کولو ضرورت نشته زما بیهیویر روډ نه دی زه خپایم کته لګ هم ریالیسټک شه او سوچو کې نو تا ته په خپل پته ولګيږي ما ته دا سه لګي چې تا مامي سره میټینګ کړو ته دلته راغلی جی بالکل نو بیا دا زګه زویم چې ته زما ماما اونده کې خبرې ولې کې ویری بیڈ جوک ساحر بس ما فیصله وکا ک مور می اگری کای نو ټیک تا او چې نه اگری کای نو زبا آ کوم سے زما زړه واړی اٹس یور لایف ساحر اٹس اپ ٹو یو کتا سکے سبا ک ماما زما رشتہ لا لاڑا نو ټیک شو گنی بیا ز خپل ټیکټ کنفرم کوم او زم دی زنا سبا یا رشتہ یا بیا اسم نشتا وعدہ خو ته هیر کا ساحر زکا چې دلاور بتا دی وعده لن نه پریدي واپس په اخر ته سما خواله راځي ته ولی ولاړې کینې کنا بچه کا زما واس رسی نو زه خپل بچه اچ شرم کار لا پرې نه دم زکه خو می داسې کور کې ستاد واده سوچ کړی دی شرطا چې تا ته سکھ آرام سکون ملاوی دی تاسو دا سی وای لکه چې التبا کار کول د پاره ایست نه خبره هم شو او ها سو وی اگې هغه بس وای چې سو وای خود دلاور وای خبره پخه شو ته په هر معاملې کې خبره کول ضروری نه ده This is my problem as well, Papa. ستا سو مینے او ڈیل ساہر دے زیتا رو رسو. ستا میں ہم ڈیر فیور کرے دے بچے. کہنے نن بدا زکے نا بائنا ستا. ماما او گو رے.
اسے دوائی دیو خوڑا آو مورے اس خو عمدہ کئیو کار دے بس دوائیاں نہ کھوڑل بچے کا زماں واس رسی نو زخبل بچے اچ شرم کار لپرے ندم زکا خو میں دا سے کور کے ستا دواد سوچ کری دے شرطا چتا تا سکھ آرام سکون ملا ہوئی دے تا سو دا سے وائی لکا چی التبا کار کول دا پاریس نہیں التا بس کار وی التا خو نوکران دی اور تبا والے کار کے اور چی او دم کو نو اس فرق نہ پوزی آستا خپل کور دے استارا ویا چلتا خوی نسخر خواہ زڑ کے با زے جوڑ کے اور بیاغ کور زموں کور پشانتے نہ دے ہاں ولی تاسو قتل ہے دے سے قتل میں نہ دے خو ظاہر ادا چے پیسے والا خلق دی دے کے دے شک کو لو سخبر ادا مبارک سی مبارک سی ولی سو شو واجد بھائی سارا دے خبر ہو شو آو آو خبر ہم شو آو ہاں سو ہوئے آگے اگر بس ہوئی جس ہوئے خود دلاور ہوئے خبر پخشوا دا خود دیر خوشالے خبر آدھا نو بیا راکا دا مٹائی مٹائی بابا دیکھے ہم مٹائی دا کنا تاکہ بکل ہم اکل راب نشیت آئی دے وہ دے قتل ننزما خاون سامرا خوشالا دی دینا خو بتا سو خبر یہی کنا جستا سو خاون سلا خوشحال دے پدا سے موقع دا سے خبر خلق نہ کئی اللہ دستا نصیب خاکی بچے مورے دا جملہ صرف جنکو دا پارا بندی وے دے کی کما جملہ بچے عمدہ خا گنا چے خدے دے نصیبو نہ خکا ولے چے دا لور دا نصیب نہ ٹولی ہلے گی دا دے مطلب دا شو دا جنکو نصیب دا خدے پلاس کی بھی اولا کان پل نصیب پلا جوڑے یارا خو چے کلم خبر کئے نو فضول خبر کئے خو مورے داز اللہ خو ستاسو خاون زمان نصیب جوڑے بس تسو ہوشو اغاوشو ستا خوشحالی زمون خوشحالی دا ستا دا پلار خوشحالی دا آو او مغا وقت چے کلا داغیف پلا فائدہ وی بخت آورے تا تخ پل پلار کے حس خوالے نخ کاری دا خوالی او دا خی خی گڑی اگے سر اس تعلق نشتا ظاہر ڈڑے بولے نخرے آسے میں بڑھتا نکی کی مورے بزرگ خبر مکہ وا اندازت پریدا ڈڑے خورا ماما لیو اٹ چی اوگے شی نو خپل با خوری او سسے نخرے کئی میں ویش تپ ہر معاملے کی خبر کولا ضروری نہ دا دس از مائی پرابلم ایز ویل پاپا ستاسو مینے او ڈیل ظاہر دے زیتا رو رسو ستا میں ہم ڈیر فیور کرے دے بچے کہنے نن بدا زکے نہ بائن آستا ماما او گورے اس پاپا ہم دا تول ہم دو دوئی کسور دے خزا ٹھیک شوا زما اچھے چرتا زی کی نہ کن بابا ما دادا سنے لگی چھے اس بدے کور کے دے زما زیشتا ولی چھے ٹول خوس خپل زد او سٹیٹس لے ونی کڑی دی تے لگ دو گورا واجی صاحب تاسو دیتا ولی نہ سوائے شبنم بیگم ما تا جے سب پکارو ما تا تا ویلی دی اس چتے نہ اورے ز سوک ٹھیک تا نو بیا زم گورم تے تاسو خپل خبرہ سنگ ما باندے منے ٹھیک تا سرنگ تاسو پاک دا سے عزت خدا چرم نہ کرے بولے آخر جنہیں مانا زیادہ سے عزت آتا تھا
نو بیا بچیا معمولی ہوتا کی جنے دا مورے خود تاسو د دې زوی مینا هغه معمولی نه خاص جوړ کړی دا بالکل نه ته زادن نه او کله چې ته زر غواړم نو بیا راشه مورے اوس خلا خلق و دې کته ما درته نه وې دا مو هغه دی زادن نه لاشه شم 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 زر زر لاشه کنه زر شا هغه راغو شبنم بیگم اوس چې دلته راغلی یې نو پلیز په دې ټاپک باندې نورې خبرې نه ښه پلیز واجد صاحب السلام علیکم جی پتہ نشتا چی دلاور واجد بھائی نا سمو طالبہ کڑی وی آگے بھی بازو منگ بارا کی سے سوچ گئی آسی نا چی ددی خبر ہے دا بخت آگر چون باندے سا سر پوزی او آسی شبنم خورم مون کرا یو ظلم رانا گا دائی خو یو لورم دا آسینا چی باجی درور ارس اخبال سر گئی کاش دلاورا چی تایو پلار پشانتے اخبال دا لور بارا کی سوچ گول ساہر دات سکے مورے پیکنگ کوم زم دا پرے دا ہر ستا ٹھیک تا ماما زباب زبان انور زو گورم او سبابا ز لازمی زم سم مطلب تو پر اختیار ہڑشی Yes, Mama. Of course, I'll be with you. Sahir, I'm a Mori. I'm a Sam, I'm a Sad God. Mori, I'm a Khigar, I'm a Padi. I'm a Chitasu, I'm a Shti, I'm a Zashi. That's a Zad, I'm a Chirim. But I'm a Zad, I'm a Zad, I'm a Zad. Nubia? بچیا معمولی ہوتا کی جنے دا مورے خود تاسو د دې زوی مینا هغه معمولی نه خاص جوړ کړی دا ستا په عقل پردا پریوته دا مینا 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 دا ارسه فرزولیات تی ما خو می چې ما خو دا سوچ کوم چې تاسو می چور شوه ماما تاسو زما هر یو خواهش پوره کړی وزنه پویګم چتا سو پدی معاملہ کې دومره سختی ولې کوي زکا چې دا ډېر اهم فیصله ده ساده ژوند که اهم ده نو دا فیصله به صرف یوازې تاسو علی مورې ما دا څه کله ویلې دي ته خپل مرزي سره جنې سلیکټ کا او کم از کم زموږ د سوسایټي خو وی مورې اوس دا څه نشي کېدی څه چې کېدو اخو شو وما پورا پورا یقین دے چی آغا بتا سو خیال ساتی تا سو عزت پا کئی یا ویخی انگور پا شان دے مخ پا لور را اجازت ور کڑا و دا غی حالو سو گورا ساہر مورے پلیز تا سو ما آغی سر خو مکم پیار کرے پلیز مورے اوما نے اکر اس تا مزاز بدل شو ستا وزری را ہو تے نو بیا نو مورے زم دے تا سو زویم چی کلم و زڑا غواری نو زما وزاری کٹ کئی کئی خوزما سڑا پلیز ماما اوما نہیں کرنا پلیز
Thank you so much, Mama. I love you. How's Rata Dawaya? To be America to Huna Sikana? No, Mama. The one Rikitanism. The Batao Sarazam, the Bachtaore Kurta. A very steady part. Okay? Yes! دلاورا نمل مانا برات لو ولي اغي د پارا سو خوراک اس خاک روڑا الا زرشا ولي پکور کے ہز نشتا نہ کنا سم نشتا تلارشا او بس اغي د پارا زر زر روڑا ماشاءاللہ مورے ڈیرے تیاریاں نے روانی دی آو تیاریاں نے خو روانی دی یہ وتے چہ لاس دے پلاس یخی دی او پارام ناشتا ہے سا مطلب مورے اس ما ماتم کار گولی سو بالکل نہ تے زادن نہ او کلا جے تے زر غواڑ ما نو بیا راشا مورے اس خلا خلق او دے کتا ما درتا نہ وے دا ما ہو دی زادن نہ لاشا شم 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 زر زر لاشا کنا زر شا اگی راغو دا کور دے یار پرونو پر فون دا وا کندن بدل شو وی نو څه ویل نه شم تا خلک دلته څنګه اوسيږي سما خو سا ډوبيږي مډو په وخت پلا سا رضا مندا سي اوسيږي خلک چې په خبره ده هم دې سي اوسيږي تا څنګه شال ده تاسو کې نه زه تاسو لا وبور وړم اجي څه زما ستاسو نه دا امید نه شبنم بیگم اوس چې دلته راغلی یې نو پلیز په دې ټاپک باندې نورې خبرې نه ها پلیز وجید صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام دلاور څنګه وجید صاحب څنګه حال دی تاسو ته تکلیف خو نه شو دلته پرات لوکي نه نه تکلیف څنګه مونږ په خپل گاڑی کې راغلی یو ماشاءالله ماشاءالله اوس خو لاره پخې شوې دي گاڑی کور گیټ باندې راځي دلاور ته بلاړ ویلې رضا کې نه کنه نه نه مازه زدا سیزان کور کې ورکم بیا راځم ساحرا ته څه ګورې اسم نه وځي زه کور ګورم هم هغه ګوري واجه صاحب څه چې مونږ ګورو زه خو وایم ساحر اوس هم وخت شته اوزو دې ځای نه ماما ما صرف ټوکې کوم شبنم بیگم مونږ سره خوري کله داسې ټوکې لري کړي زیاده خوري بختوره چرته ده مبارک شی جی تاسو تم مبارک شی جی بس مولا بجزات رکھے دیر ضرب انشاءاللہ دوبارہ ملاقات کی گی اس سے حکم پتہ نشتا سما خیال دے چھلگ انتظار ہوگا تس خبر انتظار آپی دا صحیح وقت نور سا
نسکه تر اوس پوری هیڅ نه دی تیار بابا پتا سو باندې څه شکایت دی دا تاسو یې کنا ما دا دا وای چې هر څه تیار دی کنا جی دا لیوانې راولا ځان سره موري یو خو ستا دا خاون کنا بچه دې وخت دا خبره پرې دا او زر زر ناسو خوځم میلمانه بهر ناس دي زر راشه خانو دلاورا دی مون خبرا پخاش ولا مونگا با دیر ازر خپل لور بختا ورا خپل کور کنی صحیح شوا تاسو ټولو دا مبارک شی جزاک اللہ جی تاسو تم مبارک شی جی تاسو مبارک شی خا دلاورا بس مولا با جزات راکی دیر زر با انشاءاللہ دوباره ملاقات کی گی ودن ایٹا و چندور وڑی کوڑ کے خبری بس سارا بیا ڈسکس کو لگ سات بنور ناست وی کنا رو را جی جی واجد صاحب دا خپل کور اگنے کی نینا نا بیا بس وقت راشو وزو چے کور زانو رسو خانو ٹک تا بس مول اجازت راکے خوا خدا پامان پوسیبل نہ دا یو آر جوکنگ رائٹ کول تا تا لگی چیز ابا داس سے کوم ماما بیگا دا ساحر خبرا من لے دا اینڈ دے ہیو لیفٹ جسٹ دس مارننگ لگ سات مخ کے دا ماما فون راغلی وو اغو پلا رکھے دی اینڈ فائنلی پاپا ہیز ایگریڈ ٹو دس میرج کور طرف نا اس سے تراز ہونا شو امین دلاور یا داو کور والے سو نہ گئے نو سا خبر ہے ہم چیتا با کوشش ضرور کرے وی آپ بھی نو کول آئی ایم ناٹ بلیمنگ یو خوکا تا آغوئی تے وعدہ نہ منی کڑی وو نو خبرہ با جوڑا شوئے وا ماتا سے اس نہ دے کڑے اور نہ سا دے کیس کے انوالو ہیں کول دا غستا غلطی دا یو شوڈ ہیو انوالوڈ یور سیلف ان آل دیز میٹرز وٹ آر یو سیئنگ آپی کول ماں تالا یوا مشورہ در کڑے وا دا بے عمل اون نکو ناو فیس دا کانسیکوینسز غلطی تا کڑے دا ناو آئی ہیو ٹو فیس دیز لو کلاس اینڈ سٹوپڈ پیپل اس سے سو کم پتا نشتا سما خیال دے چھلگ انتظار ہوگا دس خبر انتظار آپی دس صحیح وقت نور سا دلاور تو کے باز سب استا جلد حرام کم خوشحال نہ جب والے خوشحال نہیں ہے
تاسو زما په خپل زوی نظر کې ویلن ولې جوړول غواړي؟ وګوره بابا، دا زما مور دا خفګان خو سوال نه پیدا کیږي. ایډیټ، کار دې څنګه په سر ورسېدو؟ نو پارٹی دې بدل کړه. زه یو منډ اپی ګورم چې اپی په کوم حال کې ده. صحیح شو؟ اوکے. شبنم بیگم، دا تاسو ډیر ښه وکړل. اسو کوم مجبوری وا او میکړه که هر څه وی، خو زه به دا غواړم چې بختور دې کور انګور نه لور په شان وي. خبر یم ادم، خبر یم چې شاهر د دې رشتہ لپاره ساسو په وجه هنګامه جوړه کړې وا. شبنم بیگم، زه څه سوچ کوم او سرنګ سوچ کوم، د مزوای د دې شي نه ډیر ښه خبر ده. ها تاسو دوه پلار زوی خو ډیر خيارې کمک له صرف زیم. تا داسې ولې وکړل؟ دوکه بازا ته څوک؟ بیبي بیبي ته څومره فارغ انسان یې؟ بیبي ته چاته ویلو ګورا، تماته عزت دار جنې لګې دا فضول خبرې تا سره خوند نه کوي. بند کا دا بکواس. اخو زیم اویس، وای کانټ یو لیو وداؤټ می؟ دا سوال خو ما دستانه کول پکار. ځه اول ما ته پوسو کو اوستا جواب راکا. پته دېشته یار، څه دې خیال دې؟ موږ کتل نه زو. نو اویس، زدار جنی لگے فضول خبر خون نہ کی بند کا دا بکواس رشتہ بن نہ کی گی الزام لگے گورا کول، دلاور انسان ہم دے او حیوان ہم دے، غلطی ہوں نہ کہ گورب ما استان ہم نہ دیا خستے، حالانکہ ما نہ دیر تپوسن ہم اتو بیا ہم مخبول جب بند ساتھ تا ماتا دا ہوا آیا چی آغی در تا دی رشتے دا پارا سمرا پیسے در کڑی دی. استغفر اللہ استغفر اللہ، دا سب وزن خبر ایک ہے، تا ما باندی الزام لگے بیلات سہم نمنما دلاورا ستا بختاورا با داغی کور کے پرینا دم. اویس تا ډیر بدی ہے. اخو زیم اویس، وای کانٹ یو لیو وداؤٹ می؟ دا سوال خو ما دستانه کول پکار. اول ما تا پوسو کو اوستا جواب راکا.
پته دشته یار سره خیال له موی کتل نه زو اپ نو ویس نن خو بالکل هم نه یار تا ما سره پرومیس کړه یار سوری ما دا تا ویل نه دی خو زما دا رور وعده خبره روانه دی ویس آئی ہیو ٹو گو کورتا میلمانا راغلے دی مہوش ہائے ہائے ستار اور خسمرا لکی دے چو وعدہ خوئی کی گی کن any ghost oh da unisa it's your shopping not mine sorry azu at least you can say thanks to me sorry you deserve it thank you masta dona help ho ko let's go how dare you ta zama pics sanga vagastal یارا پڑے اوسو زیدہ ہوتا او تے خلاص نہ شو مورے زڈیرا جاتا یارے گم پتہ نشتا ما سرا ساجی بکے دو والدی ما تے داس لگی تا سرا دس خبر یارا دا دان خ خلق دی اگی تا سو خری خو نا دا خدا سو ڈیر خو کھڑو میں وش کینا دوزہ توان چ کینا دا ته پتا دا بختورم را روانه دا دټس ګریټ دا خو ډیر ښه خبره ده ها نایس کولم راغله دا السلام علیکم آنټی بس بچیا ژوند دې مشکلات او پریشانو نوم دې کومله پکار دا چې موږ دې سره ایڈجسٹ وکړو جی انکل تاسو بالکل ټیک وای دا پتا سو شو ته کو بخپلم دومره چالاک یې او کم سوچ تا کڑے دے تم ہا شاندیو کا اسے مر دلی دی چھ تو فکر ڈر کا وچ رورا تا سو منگا پارا دمرا ہر سو کو مست سو دے شکر گزاری ما قبل اپی منے کڑم با خوبیاں ما غیر واغستو ستا خو مزے دی تمرا مالدار کوتا روانے